بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم اخنو خاینه یک شنبه د لندې قاوس 15 د روانه نوومبر میاشتې شپه بشمنه کده تاسو شاد تاسو د دوه جو خبرې چوغه ګوري په دې ټوله کې مله مهمه پیښو خبرو خو سر کم د نن ورځې د سومو خبرو سر د خزو پر وړاندې تاوتریخوالی له بشري حقوقو سرغړونه بللې انټونی ګوتریش وایي د خزو پر وړاندې به زور زیاتی تحمل نه کړي له پاکستانه په جبر ویستل شو افغان کډوالو درملنه یې کړې روغتیا نړیوال سازمان وایي د نومبر 27 نیټې پورې نږدې 100,000 کډوال تداوي کوي هیواد ته په زور رالیږل شو افغان کډوالو زلزله ځپلو به وویشل شي انقره له کابل سره د 1500 ټنه خوراکي توکو مرسته کړې او د حماس ډلې او اسرائیلو ترمنځ د اوربند په دویمه ورځ دواړو لورو ترمنځ بندیان تبادله شوي دي اوس هم خراب خلاص مشهور خبرونه ده د ملګرو ملتونو سرمنشي وایي له ښځو سره تاوتریخوالی له بشري حقونو سرغړونه ده انټونی ګودرش پر خپله ټویټر پاڼه د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالی د مخنیوي د نړیوال ورځې په مناسبت لیکلي چې نړیواله ټولنه به د ښځو پر وړاندې د زور زیاتي شتون تحمل نه کړي ورته مهال د بشري حقونو د څار ډلې بیا ویلي چې په افغانستان کې په تېرو دوه کلونو کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی د پام وړ زیات شوی دی د نومبر 15مه داسې مهال لمانځل کېږي چې لا هم په هېواد کې د نجونو پر مخ د کار او زده کړو دروازې تړلې پاتې دي خو سر راس حکومت بیا له دې وړاندې دا څرګند کړی چې د اسلامي یو ملي ارزښتونو په چوکاټ کې د ښځو حقونو ته ژمن دي د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې له خپلو شریکانو سره په ګډه یې بیرته راستنېدونکو افغانانو ته د روغتیایي خدمتونو د رسولو هڅې زیاتې کړې دي د سازمان ویلي چې د روانې نومبر له لومړۍ تر 27 نیټې پورې 29,138 بیرته راستنې شو افغانانو ته چې د 15.2 سلنه غي میرمنې دي روغتیایي خدمات وړاندې کړې دي د روغتیا نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې یادو کسانو ته دغه روغتیایي خدمتونه په ختیځ سویل لویدیځ سویل ختیځ او شمال کې د فعالو روغتیایي مرکزونو له لارې وړاندې شوي دي د تازه شمیرو له مخې له هغې رئیسې چې پاکستان په دې هېواد کې د میشت ناقانونه کډوالو د ایستلو پرېکړه کړې ده و درې لکه او اویا زره او څلور سوه شپږ سوه تنه افغانان له خیبر پختونخوا او پاکستان څخه بیرته خپل هیواد ته راستانه شوي دي د بهرنیو چارو سرپرست وزیر په کابل کې د روسیې سفیر سره لیدلی دي د دې وزارت څخه په خپاره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې د دواړو لورو ترمنځ د دوه اړخیزو سیاسي او اقتصادي اړیکو په پراختیا بحث او خبرې شوې دي خبر پاڼه زیاتوي چې په ناسته کې سرپرست وزیر امیر خان متقی او د روسیې سفیر دیمتری ژیرنوف دغه راز وروستیو سیمه ییزو او نړیوالو مسایلو په اړه هم بحث کړی دی ورته مهال د بهرنیو چارو سرپرست وزیر په جلال لیدنه کې د ترکمنستان له سفیر سره هم لیدلی دی بهرنیو چارو وزارت مرستیال وین زی احمد تکل وایي چې سرپرست وزیر امیر خان متقی او خواجه اوزو د افغانستان او ترکمنستان پر دوه اړخیزو اړیکو اقتصادي مسایلو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د لویو پروژو په هر اړخیزې برخې خبرې کړې دي د افغانستان د کرنې وزارت پلاوی د ازبکستان د سوداګرۍ او صنایع خونې له چارواکو سره کتلې دي د کرنې اوبو لګولو مالداري وزارت او د افغانستان د کرنې او مالداري خونې ګډ پلاوی د ازبکستان ته د خپل سفر په ترڅ کې د دغه هیواد د سوداګرۍ او صنایع خونې له چارواکو سره کتلې دي په دې کتنه کې مولوي صدر اعظم عثماني ازبکستان ته د افغانستان د کرنیزو محصولاتو د صادراتو د زیاتوالي په اړه خبرې اترې کړې دي د کرنې او مالداري وزارت په خپره کړې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ازبکستان د سوداګرۍ وزارت مرستیال د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د سوداګریز اړیکو په پراختیا ټینګار کړی دی په دې کتنه کې د کرنې اوبو لګولو مالداري وزارت سلاکار د ازبکستان د سوداګرۍ او صنایع خونې له مسؤلینو څخه یې وغوښتل چې د اړتیا وړ خام مواد له افغانستان څخه وارد کړي د پاکستان څخه له 3000 زیات افغان کډوال هیواد ته راستنه شوي دي د ننګرهار ولایت د کډوالو چارو ریاست وایي چې
د لندې په سلورمه له ازبکستان څخه د 3000 زیات افغان کډوال هیوا ته رسنه سي دي د کډوالو رسیدونکو چارو وزارت معلومات له مخې له پاکستان په جبري وېسل شو کې 1500 شپږ اویا کورنۍ چې 3000 او یو سل شپږ تنه کیږي هیوا ته رسنه سي دي چې د مهاجرینو چارو ادارې کې د نوملیکنې وروسته د مرستو د ترلاسه کولو په موخه د مهاجرت نړیوال سازمان او د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې ته هم ور پیژندل شوي دي. بلال کریمی په چین کې د افغانستان د سفیر په توګه ټاکل شوی دی. بهرنیو چارو وزارت د ځینو سرچینو تایید کړې چې د اسلامي امارات مرستیال وین بلال کریمی د چین پلازمېنې بیجنګ ته رسېدلی او ډېر ژر به خپله دنده رسما پیل کړي. تر اوسه د سرپرست حکومت مسؤولو ادارو په دې تړاو څه نه دي ویلي، خو دا لومړی ځل دی چې د اسلامي امارات له بیا واکمنېدو وروسته یو هېواد ته رسمي سفیر لیږي. د یادونې وړ ده چې د وږې میاشتې په وروستیو کې جاو شینګ په کابل کې د خپل نوي سفیر په توګه وټاکل شو. خپل باورلیک رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند ته وسپاره. کورونا چار وزارت په کابل کې د نشي توکو د خرڅلاو په تړاو 15 تنه نیولې دي. د دې وزارت څخه په خبره شي خبر پاړه کې ویل شوي چې نشي توکو سره د مبارزې منصوبینو د څو جلا عملیاتو پر مهال په کابل ولسوالۍ کې 15 تنه د نشي توکو د خرڅلاو په تړاو نیولې دي. د کورونا چار وزارت د معلوماتو له مخې له نیول شوو تورونو کسانو څخه څه د پاسه 2 کیلو شیشه، 2 کیلو چرس، 1615 شپېته نشي ګولۍ او 550 ګرامه پین هم ترلاسه شوي دي. د ترکیې هېواد د خوراکي او غیر خوراکي توکو اتمه جوپه هېواد ته رارسېدلې ده. په افغانستان کې د ترکیې هېواد سفارت پر خپله ټویټر پاڼه کې لیکلي چې 15 ټنه د خوراکي او غیر خوراکي توکو دغه مرسته یې تېره ورځ په تورغونډۍ دروازه کې د هرات ولایتي چارواکو ته سپارلې ده. د معلوماتو له مخې په سپارل شوې مرسته کې د غیر خوراکي توکو تر څنګ 220 ټنه خوراکي توکي شامل دي چې پکې اوړه، غوړې، وریجې، لوبیا، دال، نخود، بوره، رب، زیتون، مکروني، تور چای، مربا او بسکټ شامل دي. بل لور ته افغاني سرې میاشتې ټولنه وایي چې ترکیه وات یاد مرسته به د هرات ولایت په زلزله ځپلو کورنیو او له پاکستانه پر اسنه شو کډوالو وویشل شي. په سپین بولده کې د رسنیو شو افغان کډوالو د زرګونه تنه ناروغانو درملنه شوې. د ملي دفاع وزارت په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې تاسو 15 بدل قل اردو اړوند صحابي سلبستریز پوځي روغتون سپین بولده کې رسنیو شو افغان کډوالو ته په جوړ شوي لنډمهال پنغلي کې 6103 تنه ناروغانو درملنه کړې ده. د یادونې وړ ده چې د ملي دفاع وزارت صحي ټیمونو په سپین بولدک او دغه ورځ په تورخم کې له پاکستانه په جبر وېستل شو افغان کډوالو ته صحي کمپونه هم جوړ کړي چې تر دې مهاله یې د زرګونو ناروغانو درملنه کړې ده. په بلخ ولایت کې د یوه صنعتي پارک د بنسټ ډبره کېښودل شوه. د بلخ باستان صنعتي پارک د بنسټ ډبره د صنعت او سوداګرۍ وزارت د ځایي مسؤلینو او ولایتي ادارې د مشرانو په شتون کې کېښودل شوه. د دې صنعت پارک د جوړېدو لپاره صنعت او سوداګرۍ وزارت له لورې 4000 جریبه په ځمکه کې واک ورکړل شوی چې په لومړي پړاو کې به 240 جریبه ځمکه کې صنعتي پارک او پاتې ساحه تجارتي مرکز جوړیږي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت معلوماتو له مخې د دې صنعتي پارک لومړي کړونه چې په کې 3.5 کیلومتره دیوال او 10 کیلومتره سړک جوړول شامل دي، د 40 میلیون افغانۍ په لګښت په شپږ میاشتو کې بشپړ شي. کندهار ته تیره میاشت 8 تنه بهرني سیلانیان ورغلي دي. د دې ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست د ګرځندوی امریات وایي چې په تیره میاشت کې 8 تنه بهرني سیلانیان له امریکا، چین، ایرلند، ترکیه او نورو بیلابیلو هیوادونو څخه د کندهار بیلابیلو تاریخي او لرغونو سیمو لیدو په موخه ورغلي وو. د یادول وړ ده چې د اسلامي امارات تر راتګ وروسته د کندهار تر څنګ د هیواد ټولو ولایتونو ته د بهرنیو سیلانیانو شمیر زیات شوی دی. د ګردي زرمت ترمن سړک قیر اچوري چاري پیل شوې دي. سړک د 15 کیلومتره په اوږدوالي سره د پکتیا ولایت له مرکز ګردي څخه پیل او دغه ولایت تر زرمت ولسوالۍ پورې رسیږي چې د هېواد جنوب ختیځ له جنوب لویدیځ ولایتونو سره وصلوي. ټول ګډ وزارت د معلوماتو له مخې د دې پروژې د چارو په بشپړېدو سره به د زرمت ولسوالۍ د خلکو ترانسپورتي ستونزې د پخوا په پرتله هوارې او د پکتیا او ګاونډیو ولایتونو اوسیدونکو ته به د ښوونې، لوړو زده کړو او روغتیایي برخه کې ګڼه اسانتیاوې رامنځته شي. د یادونې وړ ده چې د دغه سړک د ټول ګډ وزارت له لورې یو ودانیز شرکت په قرارداد ورکړل شوی دی.
د امیر روغتیا وزیر او ورسره مال پلاوی د هلمند ولایت د امیر روغتیا ریاست مسؤلینو او په دې ولایت کې د روغتیایي خدمتونو د تطبیق کوونکو موسسو له استازو سره لیدنه ترسره کړه. په دې لیدنه کې د هلمند امیر روغتیا ریاست مسؤلینو د خپلو فعالیتونو او لاسته راوړنو په اړه سرپرست وزیر ته معلومات ورکړی دي. د امیر روغتیا وزارت له لورې په خپرشي خبر پاڼه کې راغلي چې د هلمند امیر روغتیا ریاست مسؤلینو د خپلو فعالیتونو اړوند د معلوماتو په وړاندې کولو پر مهال ویلي چې هلمند اوس مهال 252 روغتیایي مرکزونه لري. د امیر روغتیا سرپرست وزیر ډاکټر قلندر عباد د هلمند ولایت د امیر روغتیا مسؤلین او د روغتیایي خدمتونو د تطبیق کوونکو موسسو استازي د ولس له خدمات معیاري او عادلانه روغتیایي خدمتونو ته هڅولي دي. د نومبر 15مه د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي ورځ ده. د دې ورځې په مناسبت یو شمېر فعال افغان نجونو او مېرمنو ته د کار او زده کړو د حق پر ورکړې ټینګار کوي. دوی زیاتوي چې په اوسنیو شرایطو کې پر نجونو او ښځو د ټولنیز ژوند ساحه تنګه شوې او اړتیا ده چې سرپرست حکومت د ښځو هر اړخیز حقونه خوندي کړي. بلخوا د بخښنې نړیوال سازمان د افغان ښځو په پلوي په خواله رسنیو کې کمپاین پیل کړی دی. د نومبر 15مه د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي له نړیوالې ورځې سره برابره ده. دا ورځ په ټوله نړۍ کې له ښځو سره د هر اړخیز خوندیتوب په برخه کې د ژمنو په تازه کولو سره نمانځل کیږي، خو دا ورځ په افغانستان کې بیا داسې مهال ده چې نجونې او مېرمنې زده کړو او کار کولو ته اجازه نه لري. د همدې ورځې په مناسبت د بخښنې نړیوال سازمان په خواله رسنیو کې له افغان نجونو او مېرمنو د ملاتړ کمپاین پیل کړی او ویلي دي چې د یاد کمپاین په ترڅ کې خلک کولی شي له افغان مېرمنو او نجونو خواخوږي څرګنده کړي. نن د شپاولس ورځو فعالیت کمپاین په لاره اچوو. دې کمپاین کې به د بشري حقونو د مدافعانو، فعالانو، اعتراض کوونکو، هنرمندانو، سیاستمدارانو او ښوونکو پیغامونه وړاندې کړو. دوی په دې اړه چې څنګه په افغانستان کې د نجونو او مېرمنو ناورینې وضعیت ته رسېدنه وشي نظرونه شریکوي. د ښځو د حقونو یو شمېر فعالانې هم د تیرو کلونو په پرتله د مېرمنو او نجونو وضعیت متفاوت بولي او زیاتوي چې په اوسنیو شرایطو کې نجونو او مېرمنو ته پر زده کړو او کار سربیره په ټولنه کې د فعالې ونډې حق نه دی ورکړل شوی. زنان و دختران در داخل افغانستان حتی حقوق ابتدایی انسانی و اسلامی ایشان را که رفتن به مکتب و دانشگاه هست ندارن، ولی سواره که ما یک بار دیگر از جامعه افغانستان و جمع حاکم بانوان زنان افغانستان میپرسیم این است که تا چه زمان این محرومیت و محکومیت ادامه خواهد داشت؟ آیا زمان این فرا نرسیده که ما در برابر کشور و مملکتمان احساس مسئولیت بکنیم و اجازه بدیم که زنان و دختران افغانستان همانند بقیه شهروندان افغانستان مصدر خدمت برای کشور و مردمشان باشند؟ د ښځو د حقونو فعالان ټینګار کوي چې ښځې د افغاني ټولنې د عمده قشر په توګه په ټولو چارو کې د ونډې لرلو حق لري. دوی زیاتوي چې سرپرست حکومت دی د یو معقول او جامع میکانیزم له مخې د مېرمنو ټول حقونه خوندي او تامین کړي. حکومت سرپرست به نسبت احترام به کرامت انسانی که در اصل موجود داره باید بر علیه خشونت ها مبارزه بکنند و خود تلاش بکنند تا ای که عدالت در برابر زنان جامعه عملی شود و زنان افغانستان دیگر قربانی خشونت ها از جانب حکومت و همچنان از جانب جامعه و محیط و خانواده نشوند. لدی سره سرپرست حکومت تل ویلی چې د میرمنو لپاره یې په ټول هیواد کې مسؤونه فضا رامنځته کړې او په راتلونکي کې به هم د میرمنو اړوند هر اړخیز حقونه د شریعت په چوکاټ کې تنظیم او خوندي کړي. له دې وړاندې د امریکا په شمول د ښځو یو شمېر مدافع نړیوالو بنسټونو افغانستان د ښځو لپاره یو له ناوړو هیوادونو بللی. د یادو بنسټونو د ادعا له مخې افغانستان په نړۍ کې یوازینی هیواد دی چې د ټولنې نیمایي وګړي یعنې میرمنې یې نفي شوي دي. د خوړو نړیوال پروګرام له پاکستانه راستنېدونکو افغانانو سره د مرستې لپاره د وسپنې غوښتنه کړې. دغه سازمان وایي چې د بودیجې د کمښت له امله نشي کولی چې د سخت ژبي پر مهال د تازه راستنېدونکو افغانانو ستونزو ته بشپړه رسېدنه وکړي. له دې سره د چارو کارپوهان د سرپرست حکومت پر مرستو سربیره له پاکستانه د راستنېدونکو افغانانو سره د نړیوالو او بشري سازمانونو مرستې مهمې او ضروري بولي. د خوړو نړیوال پروګرام په یو تازه راپور کې ویلي په بیړني ډول 22.5 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري څو له پاکستان څخه افغانستان ته د یو میلیون راستنېدونکو سره مرستې وکړي او له راروان سړه ژمي یې وژغوري. ډبلیو اف ای وایي د بودیجې د کمښت له امله نشي کولی چې له پاکستانه تازه راستنېدونکي افغان کډوال ته بشپړ لاسرسی ولري او پرته له ځینو لومړنیو اساسي توکو ورسره مرسته وکړي.
مونږ په بیړنۍ توګه 20.15 میلیونه ډالرو ته اړتیا لرو، سو له 1 میلیون رسېدونکو سره مرسته وکړو چې له سخت ژمي ژوندي پاتې شي، ځکه چې سخت ژمی دی. یوازې څو اونۍ پاتې دي او افغانستان لا هم د ویجاړوونکو زلزلو، یو ځپل شوي اقتصادي او د اقلیم د خرابېدو بحران او کړکېچ سره مخ دی. د افغانستان لپاره د WFP رئیس خبرداری ورکړی، دغه پروګرام شوی چې له 10 میلیونو افغانانو سره د خوراکي توکو بیړنۍ مرستې کمې کړي. له دې سره د چارو کارپوهان د اوسني سرپرست حکومت پر مرستو سربیره له پاکستان څخه راستنېدونکو افغانانو سره د نړیوالو د بشري سازمانونو مرستې مهمې او ضروري بولي. د شرایط اقتصادي کې حاکمیت افغانستان قرار داره با این تعاملات بد سیاسی که امرای ما هست در جهان، دیگر نمیتونه که تانوز که 300 هزار نفر داخل افغانستان شده، 350 هزار نفر این میری تغذیه کنه. از این لحاظ فکر میکنم که 27 میلیون دلاره که ملل متحد خواسته تا بتونه کمک بکنن، یکی از راه های کلان است که بایدی انجام شده و تا در پالوی ملل متحد باید بانک انکشاف اسلامی با چنین کار را انجام بده. ملګری ملتونه وایي په پاکستان کې 1.3 میلیونه بې اسناد افغانان ژوند کوي، چې د 2024 میلادي کال تر جولای به په سرحدي او پرزي صفري نقطو کې ملاتړ ته اړتیا ولري. له دې سره د پاکستان د لنډمهالي حکومت د کورنیو چارو وزیر سرپرست بوګټي له یوې پاکستاني رسنۍ سره په تازه خبرو کې ویلي چې تر راتلونکې 2 میاشتې به له پاکستان د ناقانونو کډوالو ایستلو بهیر بشپړ شي. پاکستان وایي تر راتلونکې 2 میاشتې به ټول ناقانونه کډوال له دغه هېواده وباسي. د پاکستان د لنډمهالي حکومت د کورنیو چارو وزیر ویبي تازه تلویزیوني مرکه کې ویلي چې تر دې دمه څه د باندې 300 هزار افغان کډوال له پاکستانه ویستلي دي. بلخوا پاکستان کې 1 میاشت افغان کډوال وایي له هم د پولیسو له لورې ځورول کېږي او زور زیاتی ورسره روان دی. پاکستانی چارواکو یو ځل بیا ویلي چې راتلونکي 1 میاشت پورې به له دغه هېواد غیر قانوني کډوال په مکمله توګه وباسي. د دې هېواد لنډمهالي حکومت کورنیو چارو وزیر سرفراز احمد بوکټي یوه مرکه کې ویلي چې تر دې دمه یې څه باندې 300 هزار افغانان له پاکستانه ویستي. بوکټي وایي تر راتلونکي 1 میاشت به ټول غیر قانوني کډوال له پاکستانه وباسي، چې 99.9% افغانان دي. څه باندې 300 هزار غیر قانوني افغان کډوال تر اوسه له پاکستانه ویستل شوي. راتلونکې 1 میاشتې پورې به ټول غیر قانوني کډوال وویستل شي، چې څه باندې 99% هغه افغانان دي. بلخوا پاکستان کې 1 میاشت افغان کډوال هلته د سخت حالت شکایت کوي، وایي چې ډیری هغه افغانان له کورونو ویستل شوي چې د ویزو نیټه یې ختمه شوې. هره ورځ لسګونه افغان کډوال د پاکستان د پولیسو رینیول کېږي، چې ځینې دیپورتېږي، ځینې جیل ته اچول کېږي او ځینې هم محاکمه طور پیژندل کېږي. افغان کډوال په ښار او بازار کې تګ راتګ نشي کولی. شپنیز عملیات ترسره کېږي. په بوټونو کې چک پوینټونه شتون لري، چې دا پخپله یوه لویه ستونزه بلل کېږي. پاکستان کې د افغانانو د ځورولو سره سم د امریکا بهرنیو چارو وزارت د اړیکو او واټساپ یو شمېره فعاله کړي، تر څو امریکا تر تګ لپاره په تمه افغانان د ځورولو په وخت کې له دوی سره اړیکه ونیسي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د هغو افغانانو لپاره د اړیکې نیونې بیړنۍ شمېره فعاله کړې چې په پاکستان کې د امریکا د کډوالۍ او بیا میشتېدنې لپاره انتظار کوي او هلته له نیونې او ځورونې سره مخ دي. که څه هم د افغان کډوالو په اړه د پاکستان پریکړه په سختو ټکو غندل شوې او یو شمېر هیوادونو له اسلام آباد غوښتي چې په دې پریکړه له سره غور وکړي، خو داسې ښکاري چې د پاکستان لنډمهاله حکومت د کډوالو په ویستلو کې جدي دی. د افغانستان ثبات د سیمې او نړۍ ثبات دی. کارپان وایي چې د افغانستان ګټې باید داسې تعریف شي چې نړۍ د امنیت او ثبات د استحکام لپاره له افغان لوري سره همکاري شي. دوی زیاتوي چې په کار ده د نړیوالو ټولو هغې پلمې ورختمې شي چې د افغانستان د نظام نړیوال مشروعیت پر وړاندې جوړ کړی دي. باور دادی که د افغانستان حکومت په رسمیت وپېژندل شي، نو اوسنی امنیت به په دایمي ثبات بدل شي. د افغانستان جیوپولیټیک موقعیت او اهمیت ته په کتو سره باور ده چې د سیمې او نړۍ ثبات د افغانستان ثبات او ټیکاو پورې تړلی دی. تحلیل دا چې په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان په تړاو داسې نړیواله اجماع رامنځته شوی چې هیڅ هیواد نه غواړي د افغانستان امنیت او ټیکاو ته زیان ورسوي. کارپوهان وایي په کار ده چې له دغه فرصته ګټه واخیستل شي او د افغانستان د ملي ګټو په روښانه تعریف سره نړیوال دې ته وهڅول شي چې د افغانستان د ثبات لپاره له افغانانو سره ګډ کار وکړي. د افغانستان ثبات د سیمې او نړۍ ثبات ته په لویه کې دا ګډه ملي او نړیواله اجماع ده چې تر اوسه پورې هیڅ هیواد په افغانستان کې داسې بې ثباتي چې هغه د نظام استحکام ونه کړي نه یې غواړي، چې دا د افغانستان لپاره غنیمت ده او د افغانستان حکومت باید
له دغه فرصت څخه له دغه اجماع څخه ګټه واخلي. زه په دې باور یم چې نړۍ موږ ته اړتیا لري، ولې موږ هم نړۍ ته تر نړۍ ډېره اړتیا لرو. نو پکار دا ده چې خپلې ګټې داسې تعریف کړو چې نړۍ زموږ پر بقا، زموږ پر استحکام او له موږ سره څارونکي وایي سره د دې چې ګڼ نړیوال هیوادونه له کابل سره تعامل لري، سفارتونه یې فعال دي او همداراز راشه درشه لري، خو تر اوسه هیڅ هیواد نه دی حاضر شوی چې د افغانستان له حکومت سره د خپلو رسمي اړیکو ټینګښت اعلان وکړي. غوښتنه دا ده چې د دغې ستونزې د حل لپاره باید د نړۍ ټولې هغه پلمې چې د حکومت د رسمیت پیژندنې لپاره یې د شرط په توګه مطرح کړي دي باید ورختمې شي. سره له دې چې دا دوه کاله ډېری هیوادونه د افغانستان اسلامي امارت سره ښې ډیپلوماتیکې اړیکې لري، د افغانستان سره په مختلفو برخو کې دي تعامل لري، مرستې کوي، دا خو د دې سره سره بیا هم تر اوسه هېڅ هیواد د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت نه دی پېژندلی. نو زموږ هیله دا ده چې هغه بهانې چې بهرنیانو نیولی دي چې د ښځو او نجونو د کار او تعلیم مسله ده او ټول شموله حکومت د اسلامي امارات دې برخه کې پاملرنه وکړي او دغه بهانې نور له منځه لاړ شي. په ورته مهال په نړیوال سټیج کې رسمیت پیدا کول د دولتونو مهم لومړیتوب یادیږي او هغه هیوادونه چې حکومت یې په رسمیت وپېژندل شي امنیت یې په دایمي ثبات بدلیږي او همداراز په سیاسي او اقتصادي برخو کې پرمختګ کوي. رسمیت پېژندل د دولتونو تر ټولو مهم لومړیتوب ده، ځکه د نړیوال رسمیت پیژندلو سره نه یوازې د دولتونو مشروعیت تړلی، بلکې د دولتونو راکړه ورکړه د هغوی سیاسي اقتصادي تعاملات له نړۍ سره په کور دننه د ولس د باور جوړونې په برخه کې پرمختګونه او په لویه کې د امنیت تبدیلیدل په ثبات باندې دې کې ډېر زیات مهم کردار لوبوي. اسلامی امارات بیا لوړاندې ویلی چې د رسمیت پیژندنې ټول معیارونه یې پوره کړي او په ګڼو هیوادونو کې د افغانستان سفارتونه ورسپارل شوي او د چین او روسیې سربیره ګڼ هیوادونه او نړیوال سازمانونه په کابل کې سیاسي استازولۍ لري او ډیپلوماتان یې په عادي توګه خپلې چارې پر مخ بیایي. خوست کې هنګران له حکومته د مناسب کار ځای او د کاروبار د ښه والي غوښتنه کوي. دوی وایي چې حکومت دې ورته د دودیز صنعت د لا پرمختګ او کاروبار د ښه والي په موخه مناسب فرصتونه ایجاد کړي. هنګران په هېواد کې د بېروزګارۍ لوړې کچې ته په کتو وایي چې دودی کسب هم اغېزمن شوی دی. هنګري چې له کلونو راهیسې په هېواد کې خلکو د یوه دودیز کسب په توګه فعاله ساتلې، پکې لسګونو کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. په خوست کې د هنګري یو شمېر کاروباریان که څه هم له خپل کاروبار خوښ دي، خو غوښتنه کوي چې د کاروبار او کسب د لا ښه والي لپاره د حکومت ورته د مناسب کار ځای تر څنګ د مارکېټ په پیدا کېدو کې هم لازم پام وکړي. حکومت نن دا غوښتنه شي چې لږ تر دودي وي، بېرته کاروبار ښه کړی شي. بل هم د حکومت نه ډېره نیوته په حکومت ته دا دي چې ماشیندرۍ شوې، کټرې، ګس کټرې، لکه ټول سامان حالات چې دی هغه ټول د بجلۍ سره تعلقات لري. بجلۍ نه موږ ډېر هغه یو کمزوري یو. حکومت مثال د خلکو سره همکاري وکړي، کاروباریانو خلکو سره همکاري وکړي، کوم مثال غوی آوی ته اسانتیاوی ته برابرۍ کړي، د دې سره په انشاءالله کاروبار نرم ښه شي. مثال ګمراکات لږ کم شي، مصرفونه لږ څه وي، ګناه کم شي، د سبا هر شي ارزون شي. په ورته مهال ځایي چارواکي وایي حکومت هڅه کوي د ټولو صنعتکارانو د کاروبار د لا بهبود او پرمختګ په موخه داسې طرحې عملي کړي چې نه د حکومت او نه هم پکې کاروباریانو ته صدمه ورسیږي. د دوی په خبره په دې برخه کې د ټولو صنعتکارانو لپاره د مناسبو ځایونو او نورو اسانتیاوو رامنځته کولو په تړاو مسؤولان د منظم پلان پر جوړولو کار کوي. هغوی چې څه اقدامات کوي د بورډ د مشورې نه وروسته یې کوي، په داسې صورت کې یې کوي چې نه کسبکارانو ته مشکل وي او نه عمارت ته مشکلات وي. افغانستان چې پکې ګڼ خلک د بیلابیلو دودیزو کسبونو له لارې خپل ورځنی ژوند پر مخ وړي، د هنګرۍ دا کسب هم چې پکې بوخ کسان د سختو ګزارونو او سرو سکروټو پر مټ بیلابیل اوسپنیز توکي جوړوي اوږده مخینه لري چې لا هم د ډیرو لومړنیو وسایلو او پکې د بوختو کسانو په سختې خوارۍ مخکې وړل کیږي.
له پاکستان په جبر ایستل شوي افغانان د کاري زمینی غوښتنه کوي په بلخ ولایت ته تازه راستنې شوي کډوال وایي که څه هم خپل هېواد ته پراته خوښت خو د ژمي په رارسېدو سره د سرپناه او کاربن نشتوالي ته اندېښنې لري. بلخوا د بلخ سیمه ییز چارواکي له یادو راستل شوو سره د هر راز مرستې ملاتړ ډاډ ورکوي. د پاکستان له ناعادلانه پرېکړې وروسته له دې هېواد څخه زرګونه کورنۍ بېلابېلو ولایتونو ته راستنې شوې. بلخ ته راستانه شوي کسان وایي کله یوې خوا خپل هېواد ته د راتګ له امله خوښ دي خو بل لور ته بیا پاکستان کې ورسره شوي ظلمونه د زغملو وړ نه بولي. تاج محمد چې څلوېښت کاله یې ګاونډي هېواد کې ژوند کړی د راشړل کېدو او ورسره د یاد هېواد ظلمونو کیسه کوي. موږ تقریبا نن یولسمه ورځ ده چې موږ د پاکستانه را روان شوي. یولسمه ورځ مو د موږ خو چې د پاکستانه را رسېږي وروره موږ خو ډېر سره موږ سره ډېر سخت ظلم شوی دی. د شپې دولس بجې یوه بجه دولس بجې موږ پر کور باندې چاپېول شوي دي. سامانونه مو پاتې دي، هر څه مو پاتې دي، پیسې مو پاتې دي. بیخي داسې راغلي چې خالي د یوه بړسنې سره راوتلي هېڅ شی مقصد موږ نه دی ځان سره راوړی. مقصد چې دی خواته خپل وطن ته هېواد ته راوښلو. د اسلامي عمارت څخه موږ ډېر خوشحاله یو. تر دغه ځایه پورې مقصد موږ سره یو روپۍ موږ د جیبه نه خرڅه کړې ده. موږ سره کومکونه شوي دي. یوازې تاج محمد نه دی چې له ګاونډي هېواد څخه په جبر راایستل شوی، بلکې د ده په څېر نور کسان هم شته چې په زور راایستل شوي. اندېښنې دا دی چې له یوه لوري د ژمي سوړ موسم رارسېدونکی دی او له بل پلوه د سرپناه کاري زمینې نشتون او ورته نورې هغه ستونزې دي چې دغه راغلي کډوال یې یادونه کوي. په موږ باندې زمی را روان ده او موږ هیڅ وسایل نه لرو، نه پیسې لرو، نه کوم دوکان لرو، نه دلته د اوسېدنې کوم داسې سرپناه لرو. اسلامي عمارت نه موږ دا غواړو چې اوله د مځکې حساب د کور حساب موږ ته برابر کړي چې مثلا یو خپله سرپناه جوړ کړو او دوم خبره دا ده چې مثلا موږ ته داسې یو کاروبار جوړ کړي چې موږ روزانه پکې کار وکړو او ماښام ته یو مړی ډوډۍ پکې پیدا کړو. یوه لیش مځکه زه نه لرم، یوه لیش ده چې لیش باندې نږدې نه لرم. دغه خواهش لرو چې موږ ته یو زمینه د کار برابره کړي او موږ ته یو ځای راوښي، یو نمرګه کراکړي. په ورته مهال د بلخ ولایت ځایي مسؤلان وایي تر دې دمه د راستنو شوو کورنیو پوره لاسنیوی کړی او راتلونکو کې هم ورسره همکاری ته چمتو دي. د دوی د معلوماتو پر اساس دا مهال بلخ ته یو شمیر کورنۍ راغلي چې ورته ځانګړو شوو پنډغالو کې یې پالنه کیږي. موږ ټولو هغه افغان کډوالو ته چې د پاکستان هېواد څخه په زور او جبر باندې راایستل شوي دي دوی ته موږ اطمینان ورکوو او ډاډ ورکوو چې د بلخ ولایت ټوله مسؤلین د دوی په خدمت کې دي. انشاءالله هر وخت لپاره خدمت کوي او دوی لپاره موږ هلته سهولتونه په بلخ ولایت کې سي په دخولي کمربند باندې موږ دوی ته یو کمپ سیار موقتي ورته جوړ کړی ده. هلته هغه ضرورت د صحت په بخش کې هم ضرورت یې ورته رفع کیږي او اولیه کومکونه چې هلته ورسره کیږي په خپله کم کې نغدي کومک هم ورسره کیږي، غذایي کومکونه ورسره کیږي. که څه هم په دې وروستیو کې پاکستان هېواد د افغان کډوالو راایستلو لړۍ چټکه کړې خو بیا هم په کور دننه اسلامي امارت دوی لپاره ګڼې اسانتیاوې رامنځته کړې. بلخ ته راکډه شوي کډوال د دایمي سرپناو غوښتونکي دي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ. د ننګرهار د بهسودو د مانڅلوېښت متره سړک جوړولو چارو کې زر خلک له ستونزو سره مخ کړی دي. دوی وایي چې د یاد سړک د چارو زړېدو پر ورځنیو ستونزو سربېره خلکو ته روغتیایي ستونزې هم جوړې کړې دي. ځایي چارواکي به وایي چې د دې سړک نیمه پاتې اویا سلنه کارونه به راتلونکي کال کې حتمي بشپړ شي. دغه سړک د جلال آباد ښار له بیسودو پله پیلېږي او د خیوې ولسوالۍ عبدالخیلو سیمو ته رسېږي چې مسؤولان وایي موخې له کونړ څخه جلال آباد ته د راتلونکو موټرو د ګڼې ګوڼې کمښت په ګوته کوي. دا نوی جوړېدونکی څلوېښت متره سړک د جلال آباد ښار د اتمې ناحیې اړوند د قاسم آباد او دامان له سیمو څخه تر ډېره د استوګنې کورنو څخه تیریږي او د کارونو زنډې خلکو ته ستونزې جوړې کړې دي. دوی له حکومت غواړي چې دغه سړک پاتې چارې دې ژر بشپړې شي. دغه سړک موږ سره غټ مشکل پیدا کړی ده. دوړې دي، یو ځانه مري دي، سره نه شي، یو سپین ګیرې پې سره نه شي او ډېر غټ مشکل موږ پیدا ده دې سړک. او دا باید موږ ته جوړ شي او ضرور باید جوړ شي. دغه ته موږ د دولت نه دا غوښتنه کوو. حتی دغه سړک باندې ډېر سرمایه ځای شو د دولت
ډیره سرمایه ځای شوه دولت دې ته ډیره دقیق ته توجه وکړي چې دغه سړک غم وخوري او دغه خلکو دغه مشکلات خلاص کړي. ځای خلک وایي د دې سړک د کارونو ځنډ د دې سبب شوی چې ترسره شوي کارونه هم ورځ تر بلې تخریب شي او د دولت مصرف شوي بودیجه هم له زیان سره مخ شي. دغه راز موټر چلوونکو ته یې هم ګڼې ستونزې پیدا کړي. یو خو سیلابونو بېرته تخریب کړ، خراب یې کړ. دا سړک کچه دی او بیروبار پرې ډېر فیلن هم زیات دی. دا د سخت دوړه ده، دلته بارانونه نشته دی. په ورځ کې حتمي دوه او درې ټکرونه رامنځته کیږي. د دې لامل کیږي چې زموږ مریض ستامې ته په وخت نه رسیږي. کار وکړه پریکشا ولګېږي، سړک هم خراب دی. چا جوړ شي موږ کار دا خراب دی، کار نه کیږي. پریکشا خراب دی، خرابۍ میاشت کې دننه خرابیږي، خامخا خرابیږي. بلخوا د ننګرهار ولایت د ټولګټو چارو ریاست مسؤولان وایي د راتلونکي کال انکشافي بودیجې لپاره یې د دغه سړک د کارونو پیل وړاندیز هم کړی چې ورسره منل شوی او ډاډ ورکړل شوی چې روان کال کې به د دغه سړک کارونه پیل شي. دوی وایي د دغه 12 کیلومتره 40 متره سړک 13 سلنه کارونه پخوا شوي او 10 سلنه یې پاتې دي چې راتلونکي کال کې به یې د جوړېدو کارونه پیل شي. نو موږ په راتلونکي انکشافي پروژه کې نیولی ده، نو اوس هم وزارت ته لیږلي دي هغه د راتلونکي کال لپاره. نو وزارت به موږ ته په دې راتلونکي کال کې انکشافي بودیجې کې به ونیسي او که ونیسي یو ته به انتظار به یو هغه ته به انتظار کوو. نو موږ نه پاتې نه ده او موږ یې په نظر کې یو په پلټنه کې یو. د دغه سړک کارونه 15 کاله وړاندې د ټولګټو وزارت د بودیجې له مخې پیل شوي او ټاکل شوی و چې دوو کلونو کې به بشپړ شي، خو لا هم دغه سړک نه دی جوړ شوی. د دغه سړک په جوړېدو سره به د سیمې د اوسیدونکو سربیره د ننګرهار د خیوي او د رینور ولسوالیو او دغه راز د نورستان او کونړ ولایتونو خلکو ته هم د تګ راتګ پر مهال اسانتیاوې برابرې شي. شکیل احمد سعید، شمشاد نیوز، ننګرهار. اوس هم د ماتر د مې وروسته خبرونو دوام. خلاص خبرونو دوام ته د ملګرو ملتونو سرمنشي وایي چې له ښځو سره تاوتریخوالی له بشري حقونو سرغړونه ده. انتونی ګوترش پر خپله ټویټر پاڼه د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي د نړیوالې ورځې په مناسبت لیکلي چې نړیواله ټولنه به د ښځو پر وړاندې د زور زیاتي شتون تحمل نه کړي. ورته مهال د بشري حقونو د څار ډلې بیا ویلي چې په افغانستان کې په تیرو دوه کلونو کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی د پام وړ زیات شوی دی. د نومبر 15مه داسې مال لمانځل کېږي چې لا هم په هیواد کې د نجونو پر مخ د کار او زده کړو دروازې تړلې پاتې دي. خو سرپرست حکومت بیا له دې وړاندې ډاډ څرګند کړی چې اسلامي او ملي ارزښتونه په چوکاټ کې د ښځو حقونو تشمندي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې له خپلو شریکانو سره په ګډه بیرته رسیدونکو افغانانو ته د روغتیایي خدمتونو د رسولو هڅې زیاتې کړي دي. همدې سازمان ویلي چې د روان نومبر له لومړۍ تر 28مې نېټې پورې 2013 بیرته راستن شو افغانانو ته چې شپږ 15.2% هغه میرمنې دي روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي دي. روغتیایي نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې یادو کسانو ته دغه روغتیایي خدمتونه په ختیځ، سویل لویدیځ، سویل ختیځ او شمال کې د فعالو روغتیایي مرکزونو له لارې وړاندې شوي دي. د تازه شمېرې له مخې هغه رئیس چې پاکستان څخه په دې هېواد کې دغه قانون کډوال راغلي دي، پاکستان څخه بیرته خپل هېواد ته راستن شوي دي. د بارانو چارو سرپرست وزیر په کابل کې د روسیې سفیر سره لیدلی دی. د دې وزارت څخه په خبره شي خبر پړه کې ورشي چې په دې کتنه کې د دوړو لورو ترمنځ د دوړخیزو سیاسي او اقتصادي اړیکو په پراختیا بحث او خبرې شوې دي. خبر پړه زیاتوي چې په ناسته کې سرپرست وزیر امیر خان متقی او د روسیې سفیر دیمیتری ژیرنوف د دغه راز وروستیو سیمه ییزو او نړیوالو مسایلو په اړه هم بحث کړی دی. ورته مهال د بهرنیو چارو سرپرست وزیر په جلا لیدنه کې د ترکمنستان له سفیر سره کتلی دي. بهرنیو چارو وزارت مرسل وینزی احمد تکل وایي چې سرپرست وزیر امیر خان متقی او خواجه اوزو د افغانستان او ترکمنستان پر دوه اړخیزو اړیکو، اقتصادي مسایل او د دواړو هیوادونو ترمنځ د لویو پروژو په اړه هر اړخیزې خبرې اترې کړي دي.
د افغانستان د کرنې وزارت پلاوی د ازبکستان د سوداګرۍ او صنایع خونې له چارواکو سره کتلی دي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت او د افغانستان د کرنې او مالدارۍ خونې ګډ پلاوی د ازبکستان ته د خپل سفر په ترڅ کې د دغه هیواد د سوداګرۍ او صنایع خونې له چارواکو سره کتلی دي. په دې کتنه کې ملوي صدر اعظم عثماني ازبکستان ته د افغانستان د کرنیزو محصولاتو د صادراتو د زیاتوالي په اړه خبرې اترې کړې دي. د کرنې او مالدارۍ وزارت په خبره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې د ازبکستان د سوداګرۍ وزارت مرسل د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګریزو اړیکو پر پراختیا ټینګار کړی دی. په دې کتنه کې د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت سلاکار د ازبکستان د سوداګرۍ او صنایع خونې له مسؤلینو څخه یې وغوښتل چې د اړتیا وړ خام مواد له افغانستان څخه وارد کړي. د پاکستان څخه له 3000 زیات افغان کډوال هیواد ته رسېدلي سوي دي. د ننګرهار ولایت د کډوالو چارو ریاست وایي چې د لیندۍ پر څلورمه له پاکستان څخه د 3000 زیات افغان کډوال هیواد ته رسېدلي سوي دي. د کډوالو رسېدونکو چارو وزارت د معلوماتو له مخې له پاکستان په جبر ویستل شو کې 1500 کورنۍ چې 3016 تنه کېږي هیواد ته رسېدلي سوي دي، چې د مهاجرینو چارو ادارې کې د نوملیکنې وروسته د مرستو د ترلاسه کولو په موخه د مهاجرت نړیوال سازمان او د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې ته هم ورپېژندل شوي دي. بلال کریمی په چین کې د افغانستان د سفیر په توګه ټاکل شوی دی. بهرنیو چارو وزارت ځینو سرچینو تایید کړی چې د اسلامي امارات مرسل وین بلال کریمی د چین پلازمینې بیجنګ ته رسېدلی او ډېر ژر بلته خپله رسمي دنده پیل کړې. تر اوسه د سرپرست حکومت مسؤولو ادارو په دې تړاو رسمي څه نه دي ویلي، خو دا لومړی ځل دی چې د اسلامي امارات له بې واکمنېدو وروسته یو هیواد ته رسمي سفیر لیږي. د یادونه وړ ده چې چین د وږې میاشتې په وروستیو کې جاو شینګ په کابل کې د خپل نوي سفیر په توګه وټاکل چې خپل باورلیک یې تر ریاست الوزرا ورسوي. کورنۍ چارو وزارت په کابل کې د نشې توکو د خرڅلاو په تړاو 15 تنه نیولې دي. د دې وزارت څخه په خبره شي خبر پاڼه کې ویل شوي چې نشې توکو سره د مبارزې منصوبینو د څو جلا عملیاتو پر مهال په کابل او ولسوالۍ کې 15 تنه د نشې توکو د خرڅلاو په تړاو نیولې دي. د کورنۍ چارو وزارت د معلوماتو له مخې له نیول شویو تورونو کسانو څخه 2 کیلو شیشه، 2 کیلو چرس، 1615 نشې ګولۍ او 55 ګرامه اپین هم ترلاسه شوي دي. د ترکیه واد خوراکي او غیر خوراکي توکو اتمه جوپه هوا تر رسیدلې ده. په افغانستان کې د ترکیه واد سفارت په خپل ټویټر باندې لیکلي چې 1500 ټنه د خوراکي او غیر خوراکي توکو د غمرسته 13 ورځ په تورغونډي دروازه کې د هرات ولایتي چارواکو ته سپارلې ده. د معلوماتو له مخې په سپارل شوې مرسته کې د غیر خوراکي توکو ترڅنګ 222 ټنه خوراکي توکي شامل دي چې پکې وړه غوړې، وریجې، لوبیا، دال، نخود، بوره، رب، زیتون، مکروني، تورچای، مربا او بسکټ شتون لري. بلورت افغانی سری میاشتې ټولنه وایي چې ترکیه واد یاده مرسته به د هرات ولایت په زلزله ځپلو کورنیو او له پاکستانه پر رسنیو شو کډوالو وویشل شي. په سپین بولدک کې د رسنیو شو افغان کډوالو د زرګونو تنو ناروغانو درملنه شوې. د ملي دفاع وزارت په خپل ټویټر باندې لیکلي چې 215 البدر قول اردو اړوند صحوي سلسریز په وزیر روغتون سپین بولدک کې رسنیو شو افغان کډوالو ته په جوړ شوي لړمحال پنقلي کې پاکسو او اتلستانه ناروغانو درملنه ترسره کړې ده. د یادونه وړ ده چې د ملي دفاع وزارت صحي ټیمونه په سپین بولدک او د غرس په تورخم کې له پاکستانه په جبر ویسل شو افغان کډوالو ته صحي کمپونه جوړ کړي چې تر دې مهاله د زرګونو ناروغانو درملنه کړې ده. په بلخ ولایت کې د یوه صنعتي پارک د بنسټ ډبره کېښودل شوه. د بلخ باستان صنعتي پارک د بنسټ ډبره د صنعت او سوداګرۍ وزارت د ځایي مسؤلینو ولایتي ادارې د مشرانو په شتون کې کېښودل شوه. د دې صنعتي پارک د جوړېدو لپاره صنعت او سوداګرۍ وزارت له لوري د 4000 جریبه په ځمکه واک کې ورکړ شوې چې په لومړي پړاو کې به 240 جریبه ځمکه کې صنعتي پارک او پاتې ساحه کې تجارتي مرکز جوړیږي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د معلوماتو له مخې د دې د صنعتي پارک لومړني کارونه چې په کې درې شپږ کیلومتره سړک او 10 کیلومتره د سړک جوړولو شامل دي. د 40 میلیون افغانۍ په لګښت په شپږ میاشتو کې بشپړ شي. کندهار ته تیره میاشت 18 تنه بهرني سیلانیان ورغلي دي. د دې ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست ګرځندوی امریت وایي چې په تیره میاشت کې 18 تنه بهرني سیلانیان له امریکا، چین، ایرلند، ترکیه او نورو بیلابیلو هیوادونو څخه د کندهار بیلابیلو تاریخي او لرغونو سیمو ته ورغلي دي. د یادول وړ ده چې د اسلامي امارات تر راتګ وروسته د کندهار ترڅنګ د یو ټولو ولایتونو ته د بهرنیو سیلانیانو شمیر زیات شوی دی.
د ګردی زرمات ترمن سړک اخیرا چونی چاره پیل شي. دیا سړک د 15 کیلومتره په اوږدوالي سره د پکتیا ولایت له مرکز ګردی څخه پیل او د دغه ولایت تر زرمات ولسوالۍ پورې رسیږي چې د هیواد جنوب ختیځ او جنوب لویدیځ ولایتونو سره وصل وي. ټول ګډ وزارت د معلوماتو له مخې د دې پروژې د چارو په بشپړېدو سره به د زرمات ولسوالۍ د خلکو ترانسپورت ستونزې د پخوا په پرتله هوارې او د پکتیا او ګاونډي ولایتونو اوسیدونکو ته به د ښوونې لوړ زده کړو او روغتیایي برخه کې ګڼې اسانتیاوې رامنځته سي. تر دې نو ورده چې دغه سړک د ټول ګډ وزارت له لوري یو ودني شرکت په قرارداد ورکړل شوی ده. د امیر روغتیا وزیر او ورسره مال پلاوی د هلمند ولایت د امیر روغتیا ریاست مسؤلینو او په دې ولایت کې د روغتیایي خدمتونو د تطبیق کوونکو موسسو له اساس سره لیدنه ترسره کړه. په دې لیدنه کې د هلمند امیر روغتیا ریاست مسؤلینو د خپلو فعالیتونو او لاسته راوړنو په اړه سرپرست وزیر ته معلومات ورکړي دي. د امیر روغتیا وزارت له لوري په خبره شي خبر پاڼه کې راغلي چې د هلمند امیر روغتیا ریاست مسؤلینو د خپلو فعالیتونو اړوند د معلوماتو په وړاندې کولو مهال ویلي چې هلمند اوس 252 روغتیایي مرکزونه لري. د امیر روغتیا سرپرست وزیر ډاکټر قلندر عباد د هلمند ولایتي د امیر روغتیا رئیس مسؤلین او د روغتیا خدمتونو د تطبیق کوونکو موسسو استازي د ولس د لاخه خدمت معیاري او عادلانه روغتیایي خدمتونو ته هڅولې دي. د نومبر 15 د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي په ورځ د یادې ورځې په مناسبت یو شمېر فعال افغانان نجونو او میرمنو ته د کاري او زده کړې د حق پر ورکړې ټینګار کوي. دوی زیاتوي چې په اوسنیو شرایطو کې پر نجونو او ښځو د ټولنیز ژوند صحت تنګه سوې او اړتیا ده چې سرپرست حکومت د ښځو هر اړخیز حقونه ورکړي. بلخوا د بخښنې نړیوال سازمان د افغان ښځو په پلوي په خواله رسنیو کې کمپاین پیل کړی دی. د نومبر 15 د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي له نړیوالې ورځې سره برابره ده. دا ورځ په ټوله نړۍ کې له ښځو سره د هر اړخیز خوندیتوب په برخه کې د ژمنو په تازه کولو سره نمانځل کیږي، خو دا ورځ په افغانستان کې بیا داسې مهال ده چې نجونې او میرمنې زده کړو او کار کولو ته اجازه نه لري. د همدې ورځې په مناسبت د بخښنې نړیوال سازمان په خواله رسنیو کې له افغان نجونو او میرمنو د ملاتړ کمپاین پیل کړی او ویلي دي چې د یاد کمپاین په ترڅ کې خلک کولی شي له افغان میرمنو او نجونو خواخوږي څرګنده کړي. نن د شپاولس ورځو فعالیت کمپاین په لاره چوو. د کمپاین کې به د بشري حقونو د مدافعانو، فعالانو، اعتراض کوونکو، هنرمندانو، سیاستمدارانو او ښوونکو پیغامونه وړاندې کړو. دوی په دې اړه چې څنګه په افغانستان کې د نجونو او میرمنو ناورینې وضعیت ته رسیدنه وشي نظرونه شریکوي. د ښځو د حقونو یو شمېر فعالانې هم د تیرو کلونو په پرتله د میرمنو او نجونو وضعیت متفاوت بولي او زیاتوي چې په اوسنیو شرایطو کې نجونو او میرمنو ته پر زده کړو او کار سربیره په ټولنه کې د فعالې ونډې حق نه دی ورکړل شوی. زنان و دختران در داخل افغانستان حتی حقوق ابتدایی انسانی و اسلامی ایشان را که رفتن به مکتب و دانشگاه هست ندارن، ولی سواره که ما یک بار دیگر از جامعه افغانستان و جمع حاکم بانوان زنان افغانستان میپرسیم این است که تا چه زمان این محرومیت و محکومیت ادامه خواهد داشت؟ آیا زمان این فرا نرسیده که ما در برابر کشور و مملکتمان احساس مسئولیت بکنیم و اجازه بدیم که زنان و دختران افغانستان همانند بقیه شهروندان افغانستان مصدر خدمت برای کشور و مردمشان باشند؟ د ښځو د حقونو فعالان ټینګار کوي چې ښځې د افغاني ټولنې د عمده قشر په توګه په ټولو چارو کې د ونډې لرلو حق لري. دوی زیاتوي چې سرپرست حکومت دی د یو معقول او جامع میکانیزم له مخې د میرمنو ټول حقونه خوندي او تامین کړي. حکومت سرپرست به نسبت احترام به کرامت انسانی که در اصل موجود داره باید بر علیه خشونت ها مبارزه بکنند و خود تلاش بکنند تا ای که عدالت در برابر زنان جامعه عملی شود و زنان افغانستان دیگر قربانی خشونت ها از جانب حکومت و همچنان از جانب جامعه و محیط و خانواده نشوند. لدی سره سرپرست حکومت تل ویلی چې د میرمنو لپاره یې په ټول هیواد کې مسؤونه فضا رامنځته کړې او په راتلونکي کې به هم د میرمنو اړوند هر اړخیز حقونه د شریعت په چوکاټ کې تنظیم او خوندي کړي. له دې وړاندې د امریکا په شمول د ښځو یو شمېر مدافع نړیوالو بنسټونو افغانستان د ښځو لپاره یو له ناوړو هیوادونو بللی. د یادو بنسټونو د ادعا له مخې افغانستان په نړۍ کې یوازنی هیواد دی چې د ټولنې نیمایي وګړي یعنې میرمنې یې نفي شوي دي.
د خورو نړیوال پروګرام له پاکستان را سندونکو افغانانو سره د مرستې لپاره د بسپنې غوښتنه کړې. دغه سازمان وایي د بودیجې د کمښت له امله نشي کولی چې د سخت ژبې پر مهال د تازه راستنېدونکو افغانانو ستونزو ته بشپړه رسېدنه وکړي. له دې سره د چارو کارپوهان د سرپرست حکومت پر مرستو سربیره له پاکستانه د راستنېدونکو افغانانو سره د نړیوالو او بشري سازمانونو مرستې مهمې او ضروري بولي. د خوړو نړیوال پروګرام په یو تازه راپور کې ویلي په بیړني ډول 20.5 میلیون ډالر ترتیا لري څو له پاکستان څخه افغانستان ته د 1 میلیون راستنیدونکو سره مرستې وکړي او لاره روان سره ژمی وژغوري. دبليو اف پی وایي د بودیجې د کمښت له امله نشي کولای چې له پاکستانه تازه راستنیدونکو افغان کډوال ته بشپړ لاسرسی ولري او پرته له ځینو لومړنیو اساسي توکو سره مرسته وکړي. مون په بیړنۍ توګه 20.5 میلیون ډالر ترتیا لرو سولې 1 میلیون رسندونکو سره مرسته وکړو چې له سخت ژمی ژوندې پاتې شي، ځکه چې سخت ژمی دی. یوازې سونه پاتې دی او افغانستان لام د ویجاړوونکو زلزلو یو ځپل شوي اقتصادي او د اقلیم د خرابېدو بحران او کړکېچ سره مخ دی. د افغانستان لپاره د ډبلیو اف پی رئیس خبرداری ورکړی، دغه پروګرام شوی چې له 10 میلیونو افغانانو سره د خوراکي توکو بیړنۍ مرستې کمې کړي. له دې سره د چارو کارپوهان د اوسني سرپرست حکومت پر مرستو سربیره له پاکستان څخه راستنېدونکو افغانانو سره د نړیوالو د بشري سازمانونو مرستې مهمې او ضروري بولي. د شرایط اقتصادي کې حاکمیت افغانستان قرار داره با ای تعاملات بد سیاسی که امرای ما هست در جهان، دیگر نمیتونه که تانوز که 300 هزار نفر داخل افغانستان شده، 350 هزار نفر این امیر تغذیه کنه. از این لحاظ فکر میکنم که 27 میلیون دلار که ملل متحد خواسته تا بتونه کمک بکنن، یکی از راه های کلان است که بایدی انجام شود و تا در پالوی ملل متحد باید بانک انکشاف اسلامی باید چنین کار را انجام بده. ملګری ملتونه وایي په پاکستان کې 1.3 میلیونه بې اسناد افغانان ژوند کوي چې د 2023 میلادي کال تر جولای به په سرحدي او پرځي صفري نقطو کې ملاتړ ته اړتیا ولري. له دې سره د پاکستان د لنډمهالي حکومت د کورنیو چارو وزیر سرپرست بوګټي له یوې پاکستاني رسنۍ سره په تازه خبرو کې ویلي چې تر راتلونکې وی میاشتې به له پاکستان د ناقانونو کډوالو ایستلو بهیر بشپړ شي. پاکستان وایي تر راتلونکې وی میاشتې به ټول ناقانونه کډوال دغې بعد وباسي. د پاکستان د لنډمهالي حکومت د کورنیو چارو وزیر پی وی تازه تلویزیوني مرکه کې ویلي چې تر دې دمه څه باندې 300 افغان کډوال له پاکستان ویستلي دي. بلخوا پاکستان کې میشت افغان کډوال وایي له هم د پولیسو له لورې ځورول کېږي او زور زیاتی ورسره روان دی. پاکستانی چارواکو یو ځل بیا ویلي چې راتلونکي یو میاشت پورې به له دغه هیواد غیر قانوني کډوال په مکمله توګه وباسي. د دې هیواد لنډمهالي حکومت کورنیو چارو وزیر سرفراز احمد بوګټي یو امریکه کې ویلي چې تر دې دمه څه باندې 300 افغانان له پاکستانه ویستي. بوګټي وایي تر راتلونکي یو میاشت به ټول غیر قانوني کډوال له پاکستانه وباسي چې 99.9% یې افغانان دي. څه باندې 300 غیر قانوني افغان کډوال تر اوسه له پاکستانه ویستل شوي. راتلونکي یوې میاشتې پورې به ټول غیر قانوني کډوال وویستل شي چې څه باندې 99% هغه افغانان دي. بلخوا پاکستان کې میشت افغان کډوال هلته د سخت حالت شکایت کوي، وایي چې ډیری هغه افغانان له کورونو ویستل شوي چې د ویزو نیټه یې ختمه شوې. هره ورځ لسګونه افغان کډوال د پاکستان د پولیسو رینیول کېږي چې ځینې یې دیپورتېږي، ځینې یې جیل ته اچول کېږي او ځینې یې هم محاکمه طور پیژندل کېږي. افغان کډوال په ښار او بازار کې تګ راتګ نشي کولی. شپنیز عملیات ترسره کېږي، په بوټونو کې چک پوینټونه شتون لري چې دا پخپله یوه لویه ستونزه بلل کېږي. پاکستان کې د افغانانو د ځورولو سره سم د امریکا بهرنیو چارو وزارت د اړیکو او واټس اپ یو شمېره فعاله کړې تر څو امریکا تر تګ لپاره په تمه افغانان د ځورولو په وخت کې له دوی سره اړیکه ونیسي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د هغو افغانانو لپاره د اړیکې نیونې بیړنۍ شمېره فعاله کړې چې په پاکستان کې د امریکا د کډوالۍ او بیا میشتېدنې لپاره انتظار کوي او هلته له نیونې او ځورونې سره مخ دي. که څه هم د افغان کډوالو په اړه د پاکستان پریکړه په سختو ټکو غندل شوې او یو شمېر هیوادونو له اسلام آباد غوښتي چې په دې پریکړه له سره غور وکړي، خو داسې ښکاري چې د پاکستان لنډمهاله حکومت د کډوالو په ویستلو کې جدي دی.
د افغانستان ثبات د سیمه نړۍ ثبات کارپنوای چې د افغانستان ګټې باید داسې تعریف شي چې نړۍ د امنیت او ثبات استحکام لپاره له افغان لوري سره همکاري شي. دوی زیاته وي چې په کار ده د نړیوالو ټولو هغې پلمې ور ختمې شي چې د افغانستان د نظام نړیوال مشروعیت پر وړاندې جوړې کړې دي. باور ده که افغانستان حکومت په رسمیت وپېژندل شي نو اوسنی امنیت به یې په دایمي ثبات بدل شي. د افغانستان جیوپولیټیک موقعیت او اهمیت ته په کتو سره باور ده چې د سیمې او نړۍ ثبات د افغانستان ثبات او ټیکاو پورې تړلی دی. تحلیل دا ده چې په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان په تړاو داسې نړیواله اجماع رامنځته شوې چې هیڅ هیواد نه غواړي د افغانستان امنیت او ټیکاو ته زیان ورسوي. کارپوهان وایي په کار ده چې له دغه فرصته ګټه واخیستل شي او د افغانستان د ملي ګټو په روښانه تعریف سره نړیوال دې ته وهڅول شي چې د افغانستان د ثبات لپاره له افغانانو سره ګډ کار وکړي. د افغانستان ثبات د سیمې او نړۍ ثبات ته په لویه کې دا ګډه ملي او نړیواله اجماع ده چې تر اوسه پورې هیڅ هیواد په افغانستان کې داسې بې ثباتي چې هغه د نظام استحکام ونه کوي نه یې غواړي، چې دا د افغانستان لپاره غنیمت ده او د افغانستان حکومت باید له دغه فرصت څخه له دغه اجماع څخه ګټه واخلي. زه په دې باور یم چې نړۍ موږ ته اړتیا لري، ولې موږ هم نړۍ ته تر نړۍ ډېره اړتیا لرو. نو په کار دا ده چې خپلې ګټې داسې تعریف کړو چې نړۍ زموږ پر بقا، زموږ پر استحکام او له موږ سره په ګډ کار کولو کې خپل ثبات وګوري. څارونکي وایي سره د دې چې ګڼ نړیوال هیوادونه له کابل سره تعامل لري، سفارتونه یې فعال دي او همداراز راشه درشه لري، خو تر اوسه هیڅ هیواد نه دی حاضر شوی چې د افغانستان له حکومت سره د خپلو رسمي اړیکو ټینګښت اعلان وکړي. غوښتنه دا ده چې د دغې ستونزې د حل لپاره باید د نړۍ ټولې هغه پلمې چې د حکومت د رسمیت پیژندنې لپاره یې د شرط په توګه مطرح کړي دي باید ورختم شي. سره له دې چې دا دوه کاله ډېری هیوادونه د افغانستان اسلامي امارت سره ښې ډیپلوماتیکې اړیکې لري، د افغانستان سره په مختلفو برخو کې د تعامل لري، مرستې کوي، دا خو د دې سره سره بیا هم تر اوسه هیڅ هیواد د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی. نو زموږ هیله دا ده چې هغه بهانې چې بهرنیانو نیولي دي چې د ښځو او نجونو د کار او تعلیم مسله ده او ټول شموله حکومت دی اسلامي امارت په دې برخه کې پاملرنه وکړي او دغه بهانې نور له منځه لاړ شي. په ورته مهال په نړیوال سټیج کې رسمیت پیدا کول د دولتونو مهم لومړیتوب یادیږي او هغه هیوادونه چې حکومت یې په رسمیت وپیژندل شي امنیت یې په دایمي ثبات بدلیږي او همداراز په سیاسي او اقتصادي برخو کې پرمختګ کوي. رسمیت پیژندل د دولتونو تر ټولو مهم لومړیتوب ده، ځکه د نړیوال رسمیت پیژندلو سره نه یوازې د دولتونو مشروعیت تړلی، بلکې د دولتونو راکړه ورکړه د هغوی سیاسي اقتصادي تعاملات له نړۍ سره په کور دننه د ولس د باور جوړونې په برخه کې پرمختګونه او په لویه کې د امنیت تبدیلیدل په ثبات باندې دې کې ډېر زیات مهم کردار لوبوي. اسلامي امارت بیا له وړاندې ویلي چې د رسمیت پیژندنې ټول معیارونه یې پوره کړي او په ګڼو هیوادونو کې د افغانستان سفارتونه ورسپارل شوي او د چین او روسیې سربیره ګڼ هیوادونه او نړیوال سازمانونه په کابل کې سیاسي استازولۍ لري او ډیپلوماتان یې په عادي توګه خپلې چارې پر مخ بیایي. خوست کې هنګران له حکومت د مناسب کار ځای او د کاربار د خوالي غوښتنه کوي. دوی حکومت دې ورته د یاد دودی صنعت د پرمختګ او کاربار د خوالي په موخه مناسب فرصتونه ایجاد کړي. هنګران په هیواد کې د بیروزګاری لوړې کچې ته په کتو وایي چې د دې کسب هم اغېزمن شوی دی. هنګري چې له کلونو راهیسې په هیواد کې خلکو د یوه دودیز کسب په توګه فعاله ساتلې، پکې لسګونو کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. په خوست کې د هنګري یو شمېر کاروباریان که څه هم له خپل کاروبار خوښ دي، خو غوښتنه کوي چې د کاروبار او کسب د لا ښه والي لپاره دې حکومت ورته د مناسب کار ځای تر څنګ د مارکېټ په پیدا کېدو کې هم لازم پام وکړي. حکومت نن دا غوښتنه کوي چې لږ تر دودي وي، ډېر څه مې کاروبار ښه کړی چې بلم د حکومت نه ډېره نیوته په حکومت ته دا دي چې ماشینډرۍ شوې کټرې ګټ کټرې لکه ټول سامان حالات چې دی ټول د بجلۍ سره تعلقات لري. بجلۍ نه موږ ډېر هغه یو کمزوري یو. ما ته مثال د خلکو سره همکاري وکړي، کاروباریانو خلکو سره همکاري وکړي، کوم مثال غیبی آوی تا سنتی آوی تا برو باری که ایدیو سر پر انشالله کاروبار نرم خشی، مثال گمراکات لغ کام شی،
مصرفونه د کسبی کنه کم شید سه بهار شهر زون شي په ورته محل ځای چارواکي وایي حکومت هڅه کوي د ټولو صنعتکارانو د کاروبار د لا بهبود او پرمختګ په موخه داسې طرحې عملي کړي چې نه د حکومت او نه هم پکې کاروباریانو ته صدمه ورسیږي د دوی په خبره په دې برخه کې د ټولو صنعتکارانو لپاره د مناسبو ځایونو او نورو اسانتیاوو رامنځته کولو په تړاو مسؤولان د منظم پلان پر جوړولو کار کوي هغوی چې څه اقدامات کوي د بورډ د مشورې نه وروسته یې کوي په داسې صورت کې یې کوي چې نه کسبکارانو ته مشکل وي او نه عمارت ته مشکلات وي افغانستان چې پکې ګڼ خلک د بیلابیلو دودیزو کسبونو له لارې خپل ورځنی ژوند پر مخ وړي د هنګري دا کسب هم چې پکې بوخ کسان د سختو ګزارونو او سرو سکروټو پر مټ بیلابیل اوسپنیز توکي جوړوي اوږده مخینه لري چې لا هم د ډیرو لومړنیو وسایلو او پکې د بوختو کسانو په سختې خوارې مخکې وړل کیږي د حماس ډلې او اسرائیلو ترمنځ د اوربان په دویمه ورځ دواړه لوریو د یو بل بندیان خوشي کړي په دې خوشي شوو کسانو کې اسرائیلو د ښځو په ګډون اته اویا او حماس ډلې بیا تازه د مقابل لوري 18 تنه خوشي کړي چې ویل کیږي 14 تنه اسرائیلیان او پاتې نورې بهرني وګړي دي د حماس او اسرائیلو ترمنځ د اوربند د متقابل تبادلې له مخې به 50 اسرائیلیان او 150 د غزې اوسیدونکي آزادیږي د دې ترڅنګ د حماس ډلې د اسرائیلو لخوا د اوربند د نقص ادا کړی دې ډلې ویلي د اوربند په ورځو کې اسرائیلي ځواکونو تازه 18 فلسطینیان یرغمل نیولي او هغه مرستې چې غزې ته یې د پرېښودو ژمنه شوې وه د اسرائیلو لخوا له نیمایي زیات نه دي پرېښودل شوي د حماس او اسرائیلو ترمنځ اوربند چې د قطر په منځګړیتوب د ورځې وړاندې پیل شوی ټاکل شوی تر څلورو ورځو دوام وکړي په سومالیا او کینیا کې وروستیو سیلابونو 102 کسان وژلي په دې وروستیو پراخو سیلابونو کې چې تېره ورځ د یادو هیوادونو بېلابېلو سیمو کې راوتلي 96 کسان په سومالیا او 96 په کینیا کې وژل شوي ویل کیږي یادو سیلابونو د مرګ ژوبلې تر څنګ شاوخوا 1 میلیون نور کسان د سیمو پرېښودو ته اړ کړي د راپورونو له مخې په دې سیلابونو کې ډیری کسان درکه دي چې له دې سره د ژغورنې ډلې وایي ښایي تر راتلونکو ورځو د وژل شوو کسانو شمیر د پام وړ بدلون ومومي ملګرو ملتونو دغه سیلابونه بې سارې بللي او ویلي دي چې دا مهال د دې هیوادونو زرګونه خلک سرپناه پاکو اوبو او خوراکي توکو ته سخته اړتیا لري جاپان او چین به له یو بل سره د ګډ امنیتي موضوعاتو په تړاو ناسته ترسره کړي د جاپان د بهرنیو چارو وزیر په سویلي کوریا کې له چینایي لوړ پوړي ډیپلومات سره تر لیدنې وروسته هیله ښودلې چې دواړه لوري به په نږدې راتلونکي کې پر بېلابېلو امنیتي او اقتصادي موضوعاتو سره خبرو ته کښېني یوکو کامیکا ویلي له خپل چینایي سیال وانګې سره یې په دې سله شوي چې دواړه لوري به یو بل ته د داسې اقداماتو له ترسره کولو ډډه کوي چې د هیوادونو امنیت ته ګواښ پېښوي ویل کیږي له دې سره په دې ناسته کې پر هغو مشروع اندېښنو بحث شوه چې چین او جاپان یې له یو بله لري چینی چارواکي په دې دواړخیزه لیدنه کې دغه راز له امریکا سره د جاپان پر ګډو پوځي تمریناتو او مانورونو اندېښنه ښودلې او د مقابل لوري ورته اقدامات غیر مسؤلانه بللي پام دې سره مخبري ټولګه پای ته رسېږي له مالتیا مننه